ستلی مشه سلامونه ملګرو دا پرون او نن په افغان وطن کې د نامنه پیښې وشوې یو شمېر مشران پکې وژل شول ټورنالیزم میډیا چې ګورو خو ټول ملګري خفه دي پریشانه دي نو بس ما هم زړه وکړه چې یو شعر تاسو ته زمزمه کړم او که په دغه ترڅ کې مونږ وکولی شو چې دا د خفګان او د درد دا کوم حالت چې دی له دې یو څه راووځو او یو څه آرامي احساس کړو عشقه ازار دیکھلم عشقه ازار دیکھلم اس خوب خوشالی عشقه ازار دیکھلم اس خوب خوشالی روغ ما او بیمار دیکھلم اس خوب خوشالی عشق چی ازار دیکھلم اس خوب خوشاله